السلام علیکم. نن سبا په سعودي عرب کې د کم جابونو او د کم روزګار زیات ډیماند دی او هغه کارونه موږ د خلکو ته میلاوېدی شي. د هغې دپاره بیا کم سرټیفیکیټ پکار دی، کمه ډیپلوما پکار ده او کم داسې ټیکنیکل کارونه دي چې په دې دور کې د هغې په مارکیټ کې زیات ډیمانډونه راوځي. نو دا معلومات به سره شیر کوم، تاسو به دا معلومات بیا مخې ته د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. دوستانو زمانه ډیر زیات ملګري تپوس کوي چې کم نوي کسان راځي. و موږ راځو سلطان بھائی او زما سره څوک وایي زما سره ما په اګریکلچر کې ډیګري کړې ده، څوک وایي ما په زه په هیلث ټیکنیشین یم، څوک وایي ما ام بی اے کړی، بی بی ایم کړی دی. نو دا مختلف قسمه داسې هغه فیلډونه دي چې د هغې فیلډونو دلته کې جابونه زیات نه وي. دلته کې چې کم جابونه زیات راوځي هغه ټیکنیکل جابونه دي، لکه په دې تیلو په پلانټونو کې یا داسې په پایپ لاین کې کنسټرکشن کمپنیو کې چې کم کارونه وي نو هغه کارونه دلته کې د هغې ډیمانډ ډېر راوځي په نن سبا دور کې. لکه د په دې د ټولو نه زیات ښه کار چې زه وایم هغه دی، هغه د ویلډینګ کیو سی دی. د ویلډینګ کیو سی ډیمانډ دلته ډېر راوځي. بیا د ویلډینګ کیو سی نه علاوه د پینټینګ او د کوټینګ کیو سی شو، سوپروایزر شو، فورمین شو، دغه ډیمانډ دلته کې ډېر راوځي. داسې بیا د الکتریکل کیو سی، سوپروایزر، فورمین دا ډیمانډ هم ډېر دلته کې په دې پلانټونو کې او په دې کنسټرکشن کمپنیو کې میلاویږي. د دې نه علاوه د پرمټ رسیور کارونه هم دلته کې میلاویږي. د پرمټ رسیور د سیفټۍ په شان یو کار دی او د دغه یوه حصه ده. بیا چې د سیفټي کارونه هم میلاویږي، خو په مارکیټ کې د سیفټي کار دپاره اوس کسان ډېر سیوا دي. د هر سړي سره د سیفټي دپاره نیبوج سرټیفیکیټ دی او ډېر پکې داسې کسان دي چې هغه د یو پراجیکټ نه فارغ شوي دي، بیا ناست دي بل ته انتظار کوي. نو ډېر ایکسپیرینس کسان دي. زما په خپل خیال باندې نن سبا چې کم نوي هلکان راځي هغه دې په سیفټي فیلډ باندې ډېر زیات فوکس نه کوي. هغه دې د ویلډینګ یا د کوټینګ یا د پینټینګ یا داسې د پرمټ رسیورو یا د ریګر کارونو باندې تاسو فوکس وکړئ او دا کارونه زده کوئ. نو دا کارونه موږ ته میلاویږي. داسې د انسټرومنټ ټیکنیشن شو یا انسټرومنټ کیو سی شو، سوپروایزر شو، د دې کارونه ښه میلاویږي. او داسې د سکاپولډینګ سوپروایزر شو، سکاپولډینګ فورمین شو، دا کارونه هم په دې پلانټونو کې او په دې پراجیکټونو کې د دې کارونه میلاویږي. نو تاسو که نوي کسان راځئ، که چا د سیفټۍ دپاره نیبوج سرټیفیکیټ کړی نو ښه ده، ټیک ده. خو نوي کم کسان چې اوس داخلې کوئ او دا کوئ نو بس دا مهرباني وکړئ چې په صحیح طریقه په اوریجنل طریقه باندې دا سرټیفیکیټ واخلئ، په دې شارټکټو باندې مه اخلئ او باقاعده به کلاسونه واخلئ، ځان پرې پوه کړئ. بل دا چې د دې سره سره تاسو فایر سیفټي وکړئ، داسې ورسره واړه واړه سرټیفیکیټونه نور لازم وکړئ. که په خوا کې دغه ځای چې تاسو داسې دغه درسره وي چې هغه ته د کرین کار زده کولی شئ، د ریګر کار زده کولی شئ، د ریګر کار دپاره کوشش وکړه او یا د اے سی ټیکنیشن کار ورسره زده کړه. نو دا په یو سرټیفیکیټ په نن سبا دور کې ګورئ گزار کار نه کېږي. ستا سره چې 2 یا 3 یا 4 سرټیفیکیټ نو په یو کې نه نو په بل کې بدله کار راشي، په بل کې نه په بل کې بدله کار راشي. خو صرف په سیفټۍ په سرټیفیکیټ باندې تاسو انحصار نه کوئ، ځکه چې ډېر زیات کسان دلته راغلي دي او هغه بېروزګاره ناست دي په مارکیټ کې، هغو ته جاب نه میلاویږي ځکه چې ډېر زیاته کمپیټیشن دی او ډېره زیاته ګڼه ده د سیفټي په جابونو باندې. چې کله 1 یا 2 یا 3 پوزیشن په کمپنۍ کې راوځي نو یقین وکړئ چې 200 او 300 کسان هغې ته اپلای کوي. نو په دې کې ډېر زیات تکړه او ایکسپیرینس خلک هم چې د هغو پریکټیکل ایکسپیرینس هم شوی. نو تاسو کوشش وکړئ چې نن سبا دغه فیلډ باندې زیات فوکس مه کوئ او نور داسې ټیکنیکل کارونه زده کوئ. ډاکومنټ کنټرولر هم تاسو ته میلاویدی شي، دا هم یو ښه فیلډ دی. د دې لپاره ستا تعلیم چې دی نه هغه 12 14 دی او په کمپیوټر کې چې ستا پروګرامونه تاله درځي، ایم ایس آفیس وغیره، نو دا ته کولی شې. نو دا هم یو ښه فیلډ دی. خو د دې لپاره به دوستانو تاسو صحیح ویزه اخلئ، د غټې پیسې ویزه به اخلئ چې هغه ویزه به تاسو اخلئ. ځکه موږ تاسو ته بار بار وایو چې بیا که تاسو دلته راشئ ډیمانډ راشي خو چې ستاسو سره دا کاغذونه نه وي، اجیر، مقیم او چیمبر، تاسو ته په وړې پیسې په ویزې راغلی نو دا کارونه بیا تاسو ته نشي میلاویدی، بیا به تاسو ته مشکلات وي. شکریه.